نن د دا کنه برش ټول باندې کلیک کا داسې وکړه مثال کې طور پر یو شي ته زه رنګ بدلوم یا چې ته رنګ ورکوي که نه دا دپاره مونږ لکه اوس سترګو رنګ څه زه اوس بدلوم دي ته صحیح دی دا چې تر دا فوټوشاپو کې بدلوي ها دا دو خپل یې هغه نه وي سترګې داسې کوم رنګ ورکوي ها راواخله ورته مثال دا شو صحیح دی دا به راواخلې دا به چې شي نارمل کې دا ورا نه خوري ها دا نارمل کې دا داسې کوي داسې پاته لګېږي چې دوی جوړې کړي صحیح دی داسې به وکړي دلته به راشي دي کې به راواخلې سافټ لایټ صحیح دی د بله راواخله د بله وکړه به د بل د بې کلر ما راخله ویل یو تیر سالټ شوی دی بیا سره به دا درسي پوه شوې نو دا خبره شوه ها دې کې څو قسمه هغه دي دا ګوره دا ټول به ته چک کوې نارمل دا نارمل دی صحیح دی او دا ورپسې ډیزول داسې دا سکرچز غوندې کې رسي دا ګورې او دا ډارکن ده به دا غونډ چک خپل ښه ټول کلر دي کمایي زیاتایي دغه نه کمیږي زیاتېږي ښه فلوی کمایي دی برش وړکایي غټایي دغه نه غټېږي وړکېږي ورپسې دا پنسل دی دا اندا شوندې دی هغه پنسل دا پنسل کور کوي یا برش کور کوي صحیح دی چې دپاره یې څه استعمالوي کلر ملر ورکولو دپاره دا باندې یا پوه شوی که نه شوی و که نه ښه یو د کلون سټم ټول دې دپاره مو یوز کوو که نه لکه دا شو مثال के तौर पर यो एग्जाम्पल बजे देर कम दिखे क्लोन स्टेम टूल हाँ مثال के तौर पर د ویختې لکاټ شوی وي که نه دا ویښتو ته نوره جوړوي لکه ګوره دغه نه به څه وکړي دا به راواخلي الټ ونه سه دغه ځای کې کلیک که ها دا نوره ورته جوړوه شي ده نه شوې پوه د استعمالات یې ښایم ده ها نوره په کمانډ کې داسې تو ته چوک نه کوي چې دا داسې استعمال پوه شي تو ته هغه ښایي زه بعدي سره دا داسې کېږي نه مین شی د استعمال یې دا دی ها زیاتره استعمالېږي که نه نو لکه اوس مثال के तौर पर کپړې دي دا کپړې اوس نیمشتو نیمې نه دا راواخله ها نوره ورته جوړوه شي صحیح دی داسې طریقې سره دا تا ټول جوړوه شي صحیح شو نو دا سټم ټول و دغه نه کمول زیاتول دغه نه پوهېږي ها دا د پیټرن چې جوړوي پیټرن ورته جوړوم پیټرن ایتو مرضي دی د کوم رخلې دا لکه زه ته فریم اونته کې ورکوم مور او ته برش کې سره غوړي شفت پونه سي ها شفت ونه سي بیا غسي کوک سي صحیح نه دا خبرې دي ها دیگه کوم خواه یا راخاله وته دا شو صحیح شو چې نوره ډېر فریمونه یي دا د خوښې دا که دا د نه خوښ دلته راشو دا نوره راخستی شي صحیح دی ټول سیټینګ میټینګ ورته کوه شي ته دې څه صحیح نه کنی داسې یا کوه شي څه ګله دې کې ته خپل تصویر را جوړوه شي جوړوه شي که خپل تصویر را جوړوه شي دلته صحیح نه نو دغه دپاره دا شیان مو یوز کوو ښه
دا وشو دا وشو نو روچې کې خپله که نه ورپسې بل دی که نه دا د دې دپاره استعمالېږي لکه ګوره زه ورته داسې کوم زیاتره ویډیو کې به تا لیدلي زه مخ نه شي پېژانده کوم جهادي کیسټ وي سي یو باندې مخ یې ورته کړی یا دپاره که ته بیا خپل کلر کوې ده نه برخې او که څه پکای بیا د نه بیا چینج چې جی پی جي شي بیا چینج نه کېږي که نه جی پی جي ته جوړ شي تبدیلي نه کېږي اصل کې دوی یوز کېږي دغه لپاره نه شي څه پکې هغه کې سیو کې پی ایچ ډي کې بیا څه پکوای شي دلته ډایرکټ کې سیو کا بیا څه پکوای شي پوه شوې جی پی جي کې نه څه جی پی جي کې شو بعد بیا لوړ بیا نه شي څه پکا نه جی پی جي بغیر فوټوشاپ کولای کی آر یو کې کولای اگر فوټوشاپ کوم خپل غلی ار دیخ کې سیو کو کوم فایل ایکسټنشن به څه پکی ها چې خبره هم کوله د خبره کنه دا د کنه لکه مثال کے طور پر یو एग्जांपल بھی دے کوم صحیح نه د موړولو دالتا صحیح شو ها اوس روشه دخته روشه ګوره ما سندره بالکل فکس کوي ها دسه سپیا ها کېږي ده ته بیا یې که بالکل اندې سندره کې جوړ کړی ده نه صحیح نه نه تر دا څه دا بیا خوراوي موضوع نه داسې نه ورسره نور اخیرا غولی اوسه سیده ګور کسې برش سره خو داسې نه وي که نه برش سره څه کوم ځای صفو کې ته نه کېږي او داسې خپل حالات بیا راولي دا بیا راوسته شي سوري دې سره خړېږي که نه زهمه خړوالی بیا رسي ها د بل سره صفا کېږي دغه دپاره دا زیاتره مو استعمالوو ها په دې پوه شوې که نه دا وشو دا وشو دا مین شی دا دی لکه برش مو استعمالوو که نه که داسې څه کوم مغه لوړ وي که نه ګن به پرده ته نه ختماینده راوخله ده وټه یې وړکای ده صحیح نه صحیح نه نه طریقې سره ته دې ټوله صفایي مفایي کولی شي ها د شپ سوسانه سے بیا صفایي ښه کېږي
اسی ده د کوم جګ جګ ځایونه دي دا ټول ورکې ختموي ها صحیح شو نه سلیکشن واسه کلیک نه با میسینگ میگه دا 6 ولا خاطر بیا کوي بیا راوست صحیح نه دا خبرې دا د بیکګراوند ټول دا بیکګراوند دې سره سپای کوي شي صحیح نه بیکګراوند ته نه ختمي او د بل د یو کلر ختمي ها دا یو کلر ګوره لکه سور کلر ټول ختم شو مخ نکله کوم څه یو شو کلر یا ټول ختمي د مو هغه وخت کې استعمالو لکه بیکګراوند کلر څنګه یو وي مثلا یو بیکګراوند کلر نشته دا سپین دی کنه دا ګوره کلیک ورکې اندر دا سپورټ شو بس ډایرکټ یوړه نور ورشو کټینګ زبردست صحیح شو دغه د پر مو دا شو استعمال بس څنګه انا کومه یې ته دا کومه شي